مدنی تاند قربان مال سرما نیم بی وپا حبیبا خود گو وپا دار ما مدنی تاند قربان مال سرما نیم بی وپا حبیبا خود گو وپا دار ما نمادا شخی با کتابونو کی ریدنی دی شمی نورانی شمی لطان لگی دلی دی نمادا شخی با کتابونو کی ریدنی دی شمی نورانی شمی لطان لگی دلی دی باغنی سبحان گوهر زمان نیم بی وپا حبیبا خود گو وپا دار ما اے مدنی تان دی قربان مال سر زمان نیم بی وپا حبیبا خود گو وپا دار ما حضرمندو زیات ملګری دا تنقید کوي چې بختی رحمان چې دی په غوسه باندې په کنزلو او په دې خوشحالۍ کې بختی رحمان وایي چې زه خپه کېږم دی که چېرته په رښتیا لیونه وی په رښتیا خپه کېدی نو ده به دا نات نه وي دی په الله مین دی دی مونځ اودس کوي خپل دی و چې زما نه قرآن مجید په نیمګړه کې پاتې شي د هغې خلکو له لاسه دا کم خلک چې ما تنګ بیا مې شروع کړ بیا مې شروع کړ بیا د دې زمین سره قطر اخلاص شوم صحیح ده هغه به د دې رور چې هغه په خپل موټر کې اوچت کړم هغه قطر زمین پېژني بختی رحمان الله دی بچون کی برکت کے قدر مند و بختی رحمان دا اللہ دا رضا دا پارا متنگوئے مونگ لرا کے اجازت دا جو اللہ پامو